دوستانو که چیرې ستاسو سره ستاسو په موبایل کې 3G وي یا 4G وي، خو بیا هم تاسو خپل د موبایل د انټرنیټ له سپیډ له وجې ډېر پریشانه یاست. ستاسو په موبایل کې 3G هم وي 4G هم وي، خو هغه سم سیګنل نه راوړي او سیګنل یې هر وخت کم کم وي. نو د دې لپاره دوستانو، ما تاسو ته نن یو داسې ایپ راوړی دی، یو داسې ټریک درښیم چې په هغه سره به ستاسو د موبایل د انټرنیټ سپیډ هر وخت پوره وي او ډېر زیات به وي. چې کله هم هغه تاسو انسټال کړي، نو ستاسو د موبایل د انټرنیټ سپیډ به ډبل سي. هغه څنګه دوستانو؟ هغه داسې، د 3G پر ځای به 4G را روانه وي او د 4G پر ځای به 5G را روانه وي. امید کوم دوستانو چې ویډیو در پای پر سره وګورئ، ځکه چې سم سر مو په خلاصي. د دې در مخه که تاسو زموږ نایت سکلز یوټیوب چینل ته نوی ملګری یاست، چینل در سره سبسکرایب کړئ او پر دا څنګ د ګنټي نشان هم در سره وي. زموږ د فیسبوک پیج هم در سره لایک او فالو کړئ، چې زموږ هر نوی ویډیو د ټول در مخه در تاسو پر درځي، ځکه چې موږ هر ورځ داسې نوی نوی او شایسته شایسته ویډیوګانې اپلوډوو. نو د اپلیکیشن لینک به دوستانو تاسو د کوم ځای سره ډاونلوډ کړئ، د اپلیکیشن لینک به موږ تاسو د یوټیوب په ډسکرپشن کې هم درکړی وي. او که دوستانو چیر تاسو دا ویډیو د فیسبوک پر پیج ګوري، دا کومه ویډیو چې تاسو ګوري د دې پر سر باندې په پښنه خط موږ د دې اپلیکیشن لینک درکړی وي، دا غزای سم دوستانو تاسو دا را ډاونلوډولای سي. کله چې تاسو دا را ډاونلوډ کړئ دوستانو، نو دلته تاسو لیدلی سي ستاسو مخ ته زه اوفن کوم. نو دوستانو، دا چې زه اوفن کوم، نو دا به ماته په یو داسې شکل په یو داسې انټرفیس کې موږ ته راوړي دوستانو. دلته تاسو لیدلی سي. نو دوستانو، بیا به تاسو پر دا بټن در سره کلیک کړئ. د ټولو در مخه به تاسو دوستانو پر دا بټن در سره کلیک کړئ. کله چې تاسو دا کلیک کړئ دوستانو، نو دلته دا دی پلیز ویټ سټاپینګ سرویسز شروع دی دوستانو، دا وینه کمپلیټ سو. دلته تاسو لیدلی سي، دا هغه وخت تاسو را ایله کولی سي دا نیټ چې تاسو ډیټا خلاصه کړئ او ستاسو د موبایل انټرنیټ ډیر کم وي، یعنی سیګنل نه وي، ډیر کم وي، شی نه پر پلی کیږي. نو هغه وخت دوستانو، تاسو د اپلیکیشن څخه کار اخیستلی سي. دا اپلیکیشن تاسو اوفن کولی سي، دا تاسو ته نیټ درفرکوي، سیګنل پرکوي، خامخا یې فرکوي دوستانو. یو ډیر د خوند اپلیکیشن دی. نو دوستانو، دا به بیا تاسو در سره کلیک کړئ. دلته تاسو لیدلی سي، کله چې تاسو دا کلیک کړئ، نو دلته دا خپل سټارټینګ شروع کړئ دوستانو. د دې سټارټینګ شروع سي دوستانو، د دې سبب بیا تاسو ډایرکټ اوځئ. دلته تاسو لیدلی سي وینې دوستانو، د دې سبب بیا تاسو ډایرکټ اوځئ. دلته زه تاسو ته دایم درښیم دوستانو، کله چې تاسو ډایرکټ ووتاس، نو ستاسو انټرنیټ به شروع سي. ستاسو د انټرنیټ سپیډ به ډیر زیات په زیات طریقه سره شروع سي، او بیا په دې کې تاسو خپلې ویډیوګانې هر څه کتلی سي. نو دوستانو، کله چې تاسو بیا انټرنیټ بندوئ، یعنی ډیټا بندوئ، نو بیرته به ډایرکټ ورسئ. دلته دوستانو لیدلی سي، دلته چې تاسو ورلاست، بیا به دوستانو دا داسې په شنه پیس کې وي، په شنه بیکګراوند کې به وي. دا به تاسو دوستانو بیا در سره کلیک کړئ، نو دا به آف کړئ. نو کله چې هم تاسو دا آف کړئ.